څنګه شوه هیره بې اسرې پیغله، څنګه شوه هیره بې اسرې پیغله، د لرې کلي د غزې پیغله، تر نړېدلو دیوالونو لاندې خاورو کې ورکه بې پردې پیغله. وړی پوړونه یې بادو د راکېټ، خوړلې زلفې یې لمبو د راکېټ، په مخ یې ټکی ټکی وینې پرتې، ټوله نیولې د پارچو د راکېټ، پرې یهودي تور ښاماران تاویږي، دا لکه لعل په زړه سوری پیغله. غافله ځوانه د فیل غوښ کې ویده، غافله ځوانه د فیل غوښ کې ویده، د هوسونو په نشه کې ورکه، د پایزبونو په شرنګي مینه، د خیال په تکه سره پیاله کې ورکه. لږ خو راویښ سه دغه حال وګوره، درته وهي هر دم نارې پیغله. دا تور حالت مې زړه ته اور بلوي، دا تور حالت مې زړه ته اور بلوي، اور مې د وچ سړګي په کور بلوي، چې وګورم خپل بې وسۍ ته کله، څومره چې بل دی دومره نور بلوي، په مخ یې ګرځي تورې تورې اوښکي، درد او غم کړله لیونۍ پیغله. څنګه ژر ختم سو بیان د غزي، څنګه ژر ختم سو بیان د غزي، څنګه سهیل دا غم ځپلی داستان، لا خو مړ شوی نه دی اور د جګړې، لا دی روان دا کړېدلی داستان، تر خاورو لاندې یې بنګړي مات شوي، سلګۍ وهي په زخمي خولې پیغله. نور غږ دوا معتصما نه کوي، نور غږ دوا معتصما نه کوي، پوهېږي ټوله کانه شوي ورونه، نه غواړي وباسي له خوبه څوک هم، پوهېږي چیرته ویده شوي ورونه. څه به بیا وایه مظهري حنیفه، څه به بیا وایه مظهري حنیفه، که په قیامت وکړي ګیلې پیغله، که په قیامت وکړي ګیلې پیغله.